अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मरकज़ रुयत हिलाल कमेटी इजलास जारी था इंशाअल्लाह। इस इसकी ओर से ऐलान करी दे ईद मुबारक है। हेलो वालेकुम सलाम डिस्टर्ब कम हो देना शाम हो जाता अब्दुल डेरे तरह मुख्तरम मशरून व कशरून नन چې د کیم د ګوالیون منظر دا دغه ملګری په خپل باندې ولید چې تقریبا عثمان شاه مولوی صاحب رابطه کړی و چې لاس کا سون ګوالیون د مو څنګه لګیدل بیا مدته تاسو ویل چې مینا مشتر الله راو شهادت از خپل نه وغلا او فیصله یا اعلان کومه دوی چې صحیح شو دغه نه بعد د نیراړنا خیر الله شاه مولوی صاحب ये गवाह देर संग मौजूद नोम ये मिश्तरों के उदता में दास हुए जितने गवाही और नौखला पा मुकाबल दावजी ज़ाहिरुल्लाह करी से दे संगा तकरीबन 3 दिनावे आज ये खपला शहादत और नौखस्ता दा दाई मिश्तंग मौजूद दा पा मुकाबल वो का सुन गवाहियों तकरीबन दाजी दे मिश्तंग पा मुकाबल दे मौजूद है दिना और पदाशे सुकारी करीम खान او سکاری جبار او دازی کفشخیل مظفر خان دا د مختلف علاقې کسون دا د میر څنګه موجود وي خو جماعت ولوي ایس ارسامل شسه د موجوده د میشتو سنوستای چې دا پداشه د توسه نمیج مشاورات وخلی چې تقریبا گوايون میر څنګه په دغه انداز باندې موجود شول چې تفصیل میں توسه ته وشي ایس د مفتی ولی الله صاحب نرا چې سمره مشورون علماء کرام دي توسه په مشوره باندې چې سرنګ د توسه خواشي د شهادت چې میر وخسته دا مش قبیل کی د اعلان په باندې او کی کسه کی ساشتا پشه बिल्कुल ये जी का बुलावा ऐलान पे गवाह मुफ्ती साहब एक दाजी पता लगी तो से टोले दगा इत्तेफाक था अल्लाह पाक में शख्स होनी नोमिना में लिखी बिया ऐलान गवाह लेरा बास की हमारे छोटा से वो तो कहार पर जो शुरू उसका और भी ऐलान और भी ये जी मको हाल तक नहीं पाना د ملګری کښنی په خپل ځای باندې ملګری کښنی به ولش کی صحیح شي نومینه ولیکه خالي دا وداري نه دا غون ملون کښنی به زمانه دا فوټو تا ویلوډ دی به مانو چې تاسو درای کو دیکھو فیصله چې دي څنګه دا هوی دا دوا وی ته درای داشي او چې سره خپل نه ورته نوس کنه بل نه کښنی شادو اول وی خپل کښنی ورسته بل کښنی اتفاقی نه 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 जी सभावी के ऐलान लगाई और भी نحمده ونصلي على رسوله الكريم مولانا ګلزنیحان موري صاحب درې قسم تر کړي دي په اعلان یې هم دکړه او چې دا ملون غلي کیه به مانو نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دمو ډېر خوږه محترم مشرونه او کشرونه نن د ضلعبنو رویت هلال کمیټي چې الحمدلله ډېر په کثیر تعداد سره علماء کرام په دا کمیټي کې موجود وي د میر د ضلعبنو انتظامیه نمائندگان
د میش په دا کمیټې شه موجود وي. نن د میش سره د صوبایي حکومت نماینده د میش د بانی عظیم سپوت جناب ملک شاه محمد خان صاحب آپ خپله باندې موجود ده. د دغې ګوايونې په روشنایي شه چې د کاکي د میر مولانا عثمان شاه صاحب د لاسې کسونې شهادت وغوسته. مولانا خیر الله شاه صاحب آزی په نیراړې شه د یو کس نه شهادت وغوسته او مولانا ګلزالي خان صاحب د ترخوبه کلان هغه د درې کسونې نه شهادت وغوسته ده. د حمیدي روډ د میش قاری ظاهر الله صاحب او قاری زبید الله صاحب د درې ښځیناوې نه شهادت وغوسته ده. میر دازی په ضلع بنو شه د میر محترم شیخ عبدالرزاق مجددی صاحب د اووه کسونې نه شهادت وغوسته او د غوریوالې نه تقریبا 2 کسه استازار وغلل. دغې ګوايونې په روشنایي شه میر سبو ته د 1 شوال اعلان کوي. سبو انشاءالله العزیز عید الفطر وي. ټول قوم ته مبارک شه. الله دې مبارک کو. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. ماشاءالله د اختر اعلان وشو. ټولې ته بانو میډیا طرف نه مبارک شه. اورغه وریجه غوړي تیار کیه سبو ته انشاءالله په متفقه سره اختر دا د ټول ضلع بانو طرف نه دغه اعلان وشو. السلام علیکم. کیم ملګری چې ایس مسترا ان9 دی کیم کسانو چې اس مشترا ان9 دی هغه نه دا گزارش تا چې بنو شه د عید اعلان وشو نو سبو ته ان شاء الله په متفقه باندې عید وی نو د وریجه غوړي د پیلو انتظام وکیا ہے. السلام علیکم. جو ساتھی ابھی ہمارے ساتھ ان9 ہے اس کی خدمت میں یہ گزارش ہے کہ بنو رویت ہلال کمیٹی کے ڈسٹرکٹ خطیب مفتی عبدالغنی صاحب اس نے کل عید کا اعلان کیا تو انشاءاللہ متفقہ طور پر کل عید ہوگی. السلام علیکم. ٹک ٹاک خیر دے. السلام علیکم. خیر دے. السلام علیکم. جتنے بھی ہمارے ناظرین ہیں اس وقت جو ان9 ہے ان کی خدمت میں یہ گزارش ہے کہ بنو میں ضلع رویت ہلال کمیٹی نے کل 1 شوال کا اعلان کر دیا تو ہماری طرف سے تمام مسلمانوں کو عید مبارک ہو. بہت بہت شکریہ. جتنے بھی ہمارے ناظرین اس وقت ان9 ہیں اس کی خدمت میں یہ گزارش ہے کہ اردو سے ہوگا. اردو سے بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام مولانا اعزاز اللہ حقانی ہے اور یہاں پر ضلع بنو کا ممبر زونل کمیٹی ہوں. یہاں پر تقریباً 19 شہادتیں ہم نے کی بنا پر کل جمعرات 13 تاریخ کو عید الفطر کا اعلان کر دیا گیا ہے. تو انشاءاللہ کل جمعرات کو ضلع بنو میں عید الفطر ہوگا. تقریباً 19 شہادتیں جن میں 16 مرد اور 3 عورتیں کی شہادت مستند شہادتیں ہم نے موصول بھی ہے اور ہم نے ان سے لی بھی. تو اس وجہ سے انشاءاللہ کل جمعرات کو عید الفطر ہوگی. تمام علیہ اسلام کو عید الفطر مبارک ہو جی. جزاکم اللہ. ناظرین جیسا آپ نے سنا مولانا اعزاز اللہ حقانی نے بھی آپ لوگوں کے سامنے اعلان کر دیا کہ کل انشاءاللہ 1 شوال ہوگا تو تمام مسلمان عید کی تیاری کریں. انشاءاللہ ہم آپ لوگوں سے اجازت چاہتے ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا اور عید کی خوشیوں میں غریبوں کا بھی خیال کیا کریں. غریب لوگ جو ہے نا وہ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی کے کپڑے نہیں ہوتے تو ان کا خیال لازمی رکھنا چاہیے.
السلام علیکم، میں ہوں حافظ نصیب شراز اور آپ لوگ دیکھ رہے بنو میڈیا۔ بنو میں ذیلی رویت ہلال کمیٹی نے کل 1 شوال کا اعلان کر دیا، تو انشاءاللہ کل عید ہوگی، اس لیے تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ عید کی تیاری کرے اور عید کی خوشیوں میں غریبوں کا بھی خاص خیال کرے اور ہمیں بھی دعا میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔ بس تھا یہ۔